راځونن په سیسس کې یوزر سلیکټ او کالم کاونټ باندې خبرې کوو چې یوزر سلیکټ او کالم کاونټ څه شی دی او څه ته ویل کېږي. راځو اول یوزر سلیکټ ته. یوزر سلیکټ څه معنا او څه ته ویل کېږي؟ یوزر سلیکټ مطلب دا دی، فرض کړه تاسو یو ویب سایټ جوړ کو، کله چې تاسو یو ویب سایټ جوړوئ او تاسو وایئ چې زموږ د ویب سایټ نه دې څوک یو ټیکس کاپی نه کړي، یا پرس کتاب ویب سایت جوړ کو پاګه کې ته لاګین پیج یو کوډ تا واچو تبه نور ویب سایت نه څوک چې کاپی کوي ودی کې خدا لاګین پیج کوډ دی کاپی نه کی، یا پرس کتاب سی یو تعریف واچو دی ورډ تعریف دی واچو ایکسل تعریف دی واچو، یا پرس کې دی سیسس تعریف دی واچو لته ودا تعریف دی څوک دی زنه کاپی نه شکړې کسو کې وای پام دی ویب سایت کې دی وای سکرین شاټ اخلي سکرین شاټ دی واخلی هر څه کېم دی یا کلیکم بس دی ته دی ګوري لیکي دی اما د سې دنه کې چې دا انتخاب کی کنټرول سی ګل ته کنټرول وی انتخاب دی څوک نه شکړلې د دې لپاره مونږ یوزر سلیکټ سکو وایو استفاده کوو. یوزر سلیکٹ کے ویلیو گانی چی دی اغز مونگ سارا آٹو دے نن دے ٹیکس دے آل دے آٹو چی دا ڈیفالٹ ہے کچیری تاسو ورتا آٹو ولی کئی کو نلی کئی اغز ٹیکس تاسو سر سکی گی انتخابی گی سلیکٹ کی گی سیدا کچیری مطلب کچیری جاوا سکرپ کم کوڈ تاسو ورتا نہیں کڑے چی تاسو ورتا مطلب سا نہیں ویلی نو یعنی تاسو ورتا نہیں ویلی چی دا باید انتخاب نشی نو اغز تاسو سر سکی گی کہ آٹو ورتا ولی کئی اغز تاسو سر سکی گی مطلب آٹو کو ولی کئی کو نلی کئی نو دا تاسو سر انتخابی گی بلز مونگ سر نان دے نان چی دے ایدی مطلب دا دے چی دا پریوینٹ ٹیک سلیکشن مطلب دا دے چی دی کی زمونگ سر اگر ٹیکس کی چی تاسو انتخاب ہوئی دا غی نت جلو گیری گئی مطلب آغی باندی یو مطلب آغی سو گم نشک والے چاہ مطلب انتخاب کی بس ہم دمرا کچیر تاسو یوزر سلیکٹ نن اولی گئی اگر ٹیکس سو گم نشک والے چی انتخاب کی او ٹیکس چی دے ٹیکس چی دے دا دے آٹو پشان تھی دے مطلب دا سکی گی پدے کی زمونگ سر آگر ٹیکس انتخابی گی سیلیکٹ کی گی او آل چی دے آل کے ہم یو کس کولے شاگر ٹیکس انتخاب کی خو پا آل کی چی دے کہ ٹیکس انتخابی کہ یو کلکو کی پا یو کلک سرم انتخابی گی اما پا آٹو یا ٹیکس کی چی دے ڈبل کلک بتا کہ ترسو آگر ٹیکس انتخاب شی ذرا آزم دلتا ویس کوڈ تا او وی ایس کوڈ کی دلته یو فولڈر جوړوم او فولڈر تمانوم ورک سیسس ڈے 33 او پدې کې ز یو فایل جوړوم او فایل تمانوم ورک انډیکس ڈاٹ ایچ ٹی ایم ایل نوم میوته ورک او پدې کې ز دل ترازم یو ڈی باخ لما یا پرس کې دیږي کې ما یو ایچ 1 واخیست ایچ 1 کمیونیکل ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل پرس کې ما دلته دس یو سولی کل سې تاسو چهار سلی کوي ما دلته دس یو سوا چول دا غیر بعد دلتا لان دی راغ لما دلتا یو ڈیب واخس او پا ڈیب کی ما اولی کل باکس او پا دی باکس کی ما دلتا یو ایچ ون واخس تا یا پرس کل ایچ ٹو اخلم زا ایچ ٹو ہر سچی اخلی دیزی کی زلی کما یوزر سلیکٹ میں دلتا اولی کل یوزر سلیکٹ میں واچو دلتا میں یو پاریگراف اولی کل لورم فرس کا دلتا ما اولی کل لورم پانزوس یار سمر چی ضرورت وی تاسو زبا دا ریپ دلتا واخلم ورڈ ریپ کا سیدا او دی ڈیپ نا باندی راوزم دلتا ما یو بل پر اگراپ واخست او دیزه که ما اولی کل پانزوس می دلتا مواچوال نو کدی دی ریزلت تاسو گوری رائٹ کلک کو ما دیزه که زرازم کاپی پات او هر بروزر چی تاسو خواب بروزر دینا می کاپی پات واخست لائف سرورم تاسو کوای شي څنګه چې تاسو ته اسانه وي نو دلته زه راغلم ګورو دا زموږ سره دسي ریزلټ شو کیږي نو زه راځم دې کې ځلی کوم سټایل اوس دا کوم دا لیکل چې دی دا انتخاب می چې کړل دا ما په یو باکس کې اخستی او دې ته زه ویدو هایټ ور کوم یو سټایل ور کوم چې تر سومو ته معلوم شي چې دا سټایل هم پام دی باندې سیټ کول غواړم مطلب دغه یوزر سلیکٹ هم پام دی باندې اپلای کوم نو دل ته زورت وایم دی ته 100 پکسل اته 100 سمره چې ضرورت وي دا ګوري 100 پکسل مې کو و زوایم چې دا چې دی دا دې زمون سره جسټیفایم شي نو دې چې تاسو جسټیفایم ورته ویل شي جسټیفایم شي او کچېری تاسو وای چې دا دې بارډر واخلی سلورن تر پونه بارډر دی واخلی بل سلورن تر پونه سپیس دی واخلی نو دې چې زورت پډینګ لیکم چې لس پکسل دې سلورن تر پونه نه سپیس هم واخلی اوس که زه دا انتخابوم دا لیکل انتخابیږي دا وګورئ زمونږ سره دا لیکل انتخابیږي که زه ډبل کلک وکړم انتخاب شو یا دې باندې ګورئ که زه یو کلک کوم یو کلک سره انتخابیږي نه انتخابیږي زه په دې باندې باید ډبل کلک وکړم ډبل کلک سره وګورئ انتخاب شو که دې باندې زه ډبل کلک کوم داسې انتخابیږي دا یو ورډ ته نه انتخابیږي ټول نه انتخابیږي که دې باندې زه کلک کوم ګورئ دغه یو ورډ انتخابیږي که ټول انتخاب
ټول باندې در سلور کلیک کړي چې ټول انتخاب شي یا بدس راځي د سی به انتخاب ہے کز یو کس راځي دا انتخابي کنټرول سی دینه کاپی واخت راځي مایکروسافت ورلد ته نو دا په دې خاطر پس که تاسو یو آرټیکل پبلش کړي مطلب یو آرټیکل چې دی څوک دینه کاپی وانه خلی نو دا اوس ګور دینه مطلب بل کس کاپی علی نو زمه مدینه باید بل څوک کاپی وانه خلی نو دلته راځو او دې کی زور توای ماول دا H1 چې دی دا څوک نه H2 زور ته ما په باکس باکس 2 کې زمون سر سره پراته دی باکس باکس سوري باکس په نوم باندې زمون سره یو آی ڈی د پاغي کې زمون سره H2 پروت دی او دا H3 H2 چې دلته زور ته لیکم یوزر سلیکټ ما تاسو کنن کله چې یوزر سلیکټ نن کم بس هم دومره پیج ریفرش کا اوس دا سوګ نشي کول انتخاب کیدا کلیک کوم نکیږي پیراگراف باندې ڈبل کلیک کوم پیراگراف انتخابیږي ورته وایم دا پیراگراف چې زبې دی مکمل دی هغه ته واچوم ګور دې زنه بزدا لری کما کنټرول ایکس میک دا می دی ته ولیک دا اوس راشه داری پرش کا اوس دام ته نشي کول انتخاب کې انتخابیږي نه انتخابیږي زکه نه انتخابیږي چې مونږ ورته ویلی چې دا دی نه انتخابیږي یوزر دی دا و نشي کړ انتخاب شي سومره کش پک کوم نکیږي مطلب سمرا کلیکونه کنه کیږي کبدی باندې کلیک کوم انتخابیږي پدی باندې کلیک کوم ډیر کلیکونه مې وکړه کدو کلیک او کوي تنام دا یو ورډ انتخابیږي ک ډیر کلیکونه او بیا ټول انتخابیږي نو زدل ترازه مدي چې زورت لیکم آل کله چې آل ولي کوي به آل کې سکار کیږي یو کلیک سره مې انتخابیږي ګوري دل ترازم یو کلیک کوم انتخاب شو کنه یو کلیک سره کدل تاسو یو کلیک کوي دا یو کلیک سره نه انتخابیږي نه کیږي تاسو باید دوا کلیک او کوي او دو کلیک سره یو ورډ انتخابیږي کله دو نه زیات کوي بیا ټول انتخابیږي دو نه زیات درې سلور کلیک کوي کله دل تاسو یو کلیک کاپی دی یو کلیک سره دل ته یو کلیک کوي سم نه کیږي نو دل ته بیا دا دی آل کار دی او بل زمون سره دا ټیکس چي دی ټیکس دا نارمل مطلب دی اټو پشان دی کار کوي صحیح دا تر څو چې ډبل کلیک کنه کیدا نو دا زمون سره کچیر تاسو اټو لیکي کنه لیکي ډیفالت هم زمون سره اټو وی کا اټو لیکي کنه لیکي ډیفالت ویلی زمون سره اټو دا نن بالکل صحیح ده نن بس دا نن زیات استفاده کیږي یوز کیږي دي پر کوم ځکه سوال پختنه مشکل راځو ور پسې کالم کاونټ تا کالم کاونټ څه شه ده اوس ته ویل کیږي کالم کاونټ اکثر به تاسو په اخبارونو کې لیدلی لکه به اخبارونه چې وی کالم کالم وی نو دلته موږ ما سره درې پیراګراف دي زه غواړم دا د کالم په شکل وګورم نو کچیر ته دا د کالم په شکل ګوري بیا موږ دلته ورته وایو زور ته ما کالم کالم کاونټ کاونټ مطلب دا د کالمونه ما ته وښ مار سو دانه غواړي 50 شپته لاس 2 3 زردم 3 دانه راکا و دین او ګوري درې کالم می جوړ کړ یو 2 3 کالم دا واخله اوس کالم کاونټ چې دا زموږ سره یو پراپرټی دا نو دا پراپرټی کالم کاونټ په معنی کوم پراپرټی چې د دې کې ویلیو غانې کوم کوم ویلیوز راځي په دې کې ویلیوز زموږ سره کالم کاونټ دی کالم گپ دی کالم رول دی او کالم رول چې دی یا رولر یا خط کاش تاسو هر څه چورته وي په دې کې زموږ سره وید وی په دې کې زموږ سره سټایل وی په دې کې زموږ سره کلر وی کله چې تاسو یو رول سټ کوي یو رولر یو خط راولای نو هغه کې وید د سمري دی هغه سټایل او د هغه کلر دا تاسو کولای شئ ورته ډیفاین کړئ همدان کې دې کې زموږ سره کالم وید وی چې یو کالم وید د زموږ سره سمره راشي او د کالم فیل مطلب دا دی چې دا زموږ سره کار نه کوي اوس د پرداز موږ سره کار نه کوي کالم فیل چې دی بل زمون سر کالم سپین دے چی کالم سپین چی دے دام زمون سر پدے کی موجود دے اندارنگ کالم دے گوری دیز کی مونگ اول کالم کاؤنٹ ویلی کالم کاؤنٹ سا کار کئی کالم کاؤنٹ کار دا دے چی تاس دے کالمون دا کئی مطلب سو کالم اگواڑی لا شل دیر سلویق سو کالم دی پکار دی یو دوا سیدا یو پریگراپ انہ سمرا کالم جوڑے دس انہ چی تاس یو پریگراپ یو پریگراپ سلور لینے طور تے مات دیرش کالم دی جوڑ کا سیدا نو باید دس یعنی ظلم دی کنه بیخی صحیح ښکاری و بیان نو کالم گیپ دا دی چې یو کالم دی بل کالم نسومره گیپ واخلی رولر خو پوي شو خط راځي دی کالمون په منځ کې خط راشي کالم وید دی کالم وید راځي او کالم پیل چې دی او دا دا خو زمون سره اوس د پاره کار نه کوي او کالم سپین چې دی دا څه کار کوي کالم سپین کار دا دی چې دا مونږ ته کالمونه ته انوان ورکړي ګورل د پریکټیکلی اوس ګورو کالم گیپ ته ګوري کا د دې کالم او د دې کالم ترمنځ دغه او دا گیپ راغله کنه دا تاسو کم زیات کوي د پوسټ تاسو کولای شي بل زموږ سره رول چې دی پر تاسو خط راځي او دل ته تاسو کوي شي د سی ورته ولي کې چې کالم ود د سمري او د دې سټایل د سونه مطلب سالید دی وی ډاٹ دی وی ډیش دی وی ډبل دی وی سچې شي تاسو ورته لیکي ک سټایل ورته چې مطلب سوري کلر ورته چې مثلا ریډ دی وی گرین دی وی بلو دی وی سړي نو دل د ما درې لاینا کوډ دی لاین ته لیکلای دی
تاسو کوم شي دا په یو لاین کې مولي کې لکه دسي زورت لیکما کالم رول او درته زورت لیکم پنځه په سره سالید ریټ نو دس دسم لیکل شي سوال پوښتنه مشکل بل ګوري دي چې ود دسي تاسو ود مرته ډیپاین کوي چې دا کالم دی بل مطلب ود تسمری دي دي صحیح ده او دلته اوس ګوري دا سپین د ګوري وات از کمپیوټر ما دا دری پیراګراف یا سوري دا دری کالم لیکل چې دي دا د کمپیوټر په اړه لیکل شوی اما دا کمپیوټر دلته لیکل شوی زم د سیمینه په کار وای څنګه د په کار د مالې د سی غواړم چې کالم مطلب د ټولو کالمونو په سر دی راش به دې ته پر کالم سپین یوز کیږي راځو دا پریکټیکل ګورو زدل تر ازما فرض کما دلته یو بل فایل واخست دلته زرا ازم یو فایل اخلم इंडेक्स टू डॉट एचटीएमएल फॉर नंबर न्यू फाइल में वाखिस और पदी फाइल के दिल नजर आजमा दीज की ज पर्स दिल तमाय उडी वाखिस क डी बाख ले के नाख ले ता पर्स कमाय उडी वाखिस और पदी की दिल त लिखल कोमा दीज की मा पर्स के पी लिखो और दिल त जोर त लिखम लोरम सेल में लिखल बस सुमर ता सर ऊपर ग्राफ ता सु पकार भी दा लिखल में उकर नजर आजम दी बा नजर राइट क्लिक को मोदे ने कॉपी पाथ अखलम कॉपी पाथ رازم دے بروزر تا او دیز ہے کہ مدل تا دا کنٹرول وی انٹرپریس کی دا زمان سر دے سکھ کاری نظر آزم دیز ہے کہ زورت علی کم سٹائل او سٹائل کی دل تا زورت علی کم اچھ باکس پنو بانی کم آئیڈی چی دا دی تا وید ورکا وی سمر وید ورکا ما ورطا الی اتسو پکسل ورکا وی سید ہے اتسو پکسل چی ورکا اتسو پکسل دے سکھ کاری ورطا ان دی تا دیزی کارو کا چی ٹکس آلائن ہم ورطا جسٹیفائی کا کنٹرول ایس دا جسٹیفائی ہم کا ورطا ہم بارڈر دی مواخلی نو دل تراش بی ڈی انٹر پیج کنٹرول ایس ریپریش کا بارڈر مواخست داو گورا او کدل تا سو راشی او پڈنگ ورکا ولگواری ورطا ہم پڈنگ ہم لسلو رون ترپون تا ورکا پیج کنٹرول ایس ریپریش کا پڈنگ مواخست نو پا دغا ترقی سر او گوری تا سی سٹائل نا تا سو کوایشی چی ورطا سیٹ کئی اس کا بارڈر تا سو نئی خواخ یا مطلب کم زیاد بھی دیزے کی تا سو دیزے گھٹا ولی اوڑی کا ولی مشی کہ کلر مو نئی خواخ دیزے نا تا سو کوایشی کلر تا شن مو مخ کی ویری دی نا تا سو کوایشی پا دغا ترقی سر چینج کئی که پاراگراف د کوم لیکل مطلب کوم کلر ورکول غواړي کوم سټایل اغم تاسو کوي شي لکه کوم فونټ فاميلي سیټ کول غواړي دام تاسو کولای شي چې فرض کا ضرورت هم وردی نه سټایل ورته سیټ کا نو دام تاسو په دغه طریقې سره کولای شي چې سیټ کړي اوس زغواړم چې دینه ز کالم جوړ کما سو کالم دی پکار دی ضرورت هم دین دوه کالم جوړ کوم دل زر اعظم لیکم کالم کاونت وې سو دانه من بس دوه دانه پورا دی دا وګوري دوه دانه جوړ شو دا بیا د سیده سینې ورکیږي چې یو لاین دینه و یو لاین دینه و یو لاین دینه د سینې دای سیدا اول به دا مکمل ټول د سی ختمه بیا به دا ختمه د تر قصر کدل زرا شم پرس کدل زولی کوم درې پیج کنټرول اس ریفریش درې کالم جوړیږي کدل د تر ازي پرس کلی کې دیرش پیج کنټرول اس کا دیرش کالم جوړیږي بیا دا سخل تخکار صحیح دا نو دومره مطلب ظلم دی کنه دوا درې سلور پنځه د سی لګ و ته سیټ کا پرس کا پنځه می سیټ کړل دوا سیټ کا جی دوا می چې سیټ کړل صحیح دا دې کی دا لیکل خدا لیکل چی دی کنه دلی کلم زمون سرا مطلب دې چې وګوري زې کا مزيات دې کنه ځکه لګ لیکل چې دې دې کې دا درې کو ګور درې کې زمون سرا لګ مطلب دل ته کې انوان چې راشي بره هډینګز ابیا سې کیږي صحیح ده دا یو ګور دا یو ټیټ دی دې دوړ تو وګوره کدل د سلو رولی کم یو د قچ لګ خ معلوم شي کنټرول اس داري پرش کا اوس ګور دا درې وانه یو شی دې کنه او دا یو لګ دا انوان نل رزق دا پرګراف تاسو کې دا سټایل دې هم دې صحیح ده ک انوان پرګراف هډینګز چې راشي بیا ودام صحیح شي نو دا اوس وګورئ دا یو سټایل دسی راځي ته سوال دا چې دا ولې دسی ټیټ دی دا نوټ جیک دی دا مشکل به حل شي نو دا زموږ سره سلوش او دلته که زه دوه ولیکم پیج کنټرول ایس کما نو تاسو سره دوه نه راځي اوس که د دې دو ترمنز گیپ مو په کار وي نو دې ځکه تاسو لیکئ شئ چې زه ورته لیکم کالم کاونټ گیپ سو ای سومره گیپ دی راشي ما یو شل پکسل ورته سیټ کا دا وګورئ که دام کم وي راشي دلته شپې ته ورته ولیکئ دا واخلې دومره گیپ پوره دی کنه بس زه ته بس هم دومره بس ته نو په دغه طریقې سره سومره گیپ چې تاسو په کار وي تاسو گیپ کولای شئ چې ورته سیټ کی مطلب پاسله د یو د دوه ترمنز د دوه کالمون ترمنز پاسله ورکړئ کدل د زولی کم پرس کدرې ضروری نه ده چې درې سلوري کې صحیح دار سوچوي مطلب تاسو خپو شي ما سره درې کالمونه دي که تاسو دا غواړئ چې دا د سنټر تراشي ندی چې ورته ولي کوي مارجن اټو پیج کنټرول اس کې ریفریش کوي اټو نو سنټر ته به مراشي او کوای چې لګ د بر زینم سپیس واخلي مارجن ټاپ پورته وي 50% د لټاپ ته برابر رخ کا تراشي او کسلی کې نو دا تاسو مرزي څنګه تاسو دا ډیپ غواړئ پس که ضرورت مم دسی صحیح ده نو په دغه طریقې سره تاسو هر سټایل چې ورکوي دي تاسو کولای شي سیټ کوي ها زوز غواړم د دیو پمنس کې د لاین نه راشي لائنز دی راشی بیا دل نظر تم چی لائن چی راضی دا غلائن وید دی سمری باید وید ورته سیټ کو نو دری پکسل ورکه دا به مون سر سیټ کیگی سیټ بشی ستا په نظر دری پکسل اوس
نکه زرا شم دا خو نه سیټ کیږي دا وګوره ریفریش مې کنه سیټ کیږي ولی بارډر مونږ راځو پرس کې تاسو یو سیټ بارډر ورکوي پرس کې دلته ځلې کم اچ اچ 1 ته بارډر ورکوم صحیح ده دلته لیکم بارډر ټاپ وذ بارډر ټاپ وذ لیکم پنځه سالور پکسلا او دې کې ته بس وایچ اچ 1 دینه دا چواله نو دلته بزرا شم دلته بزې اچ 1 مو اچوم دې اچ 1 ته څو غواړم یو د سیاغ ورکم دا بس سیټ کیږي ټاپ ته بارډر سیټ کیږي ولی نه سیټ کیږي شاباش ولی نه سیټ کیږي خاطر دې نه سیټ کیږي دې تم نه کالر را کړای دا شاباش ک کالر ورته سیټ کم بیا براشي کالر سنجو سولید ورته وکړای او ک کالر ورته کم بیا بد نه راځي ته وای مطلب تا ویل چې کالر مته ولي کو سټایل مته واچو کنه نو ما خو کالر ورته دا واچو زبر ته چې کالر مونږ ته سکه کالر مونږ ته پرس کا دا کلر ورکا نو اوس ته سوي چې دیتا دا کلر مطلب کلر میم دا ورکو ود میم کلر من سټ بیا براشي شابس ته سوچ سولیډ دی نه لیکل ناراضي نو دلته دقه خبره ده تر سوچ تا دلته که ته سمره مولی کی کلر کو نه لیکي مشکل نشتا کا کلر دی نه لیکي ډیپارت بلیک راسي نو دلته سولیډ لیکل ضروری دی سولیډ تنا سولیډ نه سوري د سینه د شي سولیډ زتا سو چې وو سولیډ ضروری دی بس سولیډ وای هر چی شي چی لیکي لکه بس کنه ډیش او ډبل او سولیډ وو د سټایلز دی کنه نو دلته لیکم چې دلته دی ته کلر ورکا کلر وای کلر دی چی وی مالی کلر وته ورکا گرین نو ته گرین کلر وته ورکا مشکل چیرته دی کالم کې مې ال پرې خې دی چیرته کالم سپیلنګ غلط دی دلته زور ته لیکم کالم صحیح ده دلته راشه او دې کې ورته وای چې کالم سپیلنګ د سی دی یار خو وزو ګوري دا سیش وسم نه سیټ کیږي لکه څنګه چې تا وختي ویلې ځکه نه سیټ کیږي تاسو چې سټایل نه سیټ کړای نه مړ امکان نه لري چې سیټ شي تاسو چې سټایل نه سیټ کړای نو دلته زر اعظم او دې کې زور ته وای ما چې دې ته د رولر ته څوکا سټایل سیټ کا نو چې کله دې سټایل سیټ کو بیا به تاسو سره چې شي بیا به تاسو سره دا سیټ شي کنه نه سیټ کیږي نو دلته زر اعظم سټایل اوس تاسو په خوخه دی ضروری نه ده چې سالیډ وي هر سټایل چې تاسو سیټ کوئ دا وګوره لاینز راغی که زه دا کمنټ کوم هیڅ کلر دې پکې نه وي بلیک راځي او که لاین ډیپینډ دا کمنټ کوم بیا هم کار کوي ځکه دا وګوري زمونږ سره راغی صحیح ده نو دا اوس وګوري که دلته بیا تاسو یعنی زما د خبرې هدف دا اوس سټایل ډیفاین کول ضروري دي نو دا مې ته دی وجه نه دلته کې بارډر مثال در که چې هماغه خبره دلته هم ده صحیح ده نو دلته تاسو که دا دواړه ونه لیکئ هم کار کوي صحیح ده هم کار کوي خو خ خبره ده چې مطلب دواړه ولیکلی شي صحیح ده سټایل ضروری دی دا نورم که ولیکئ نو خ خبره ده په دغه طریقې سره تاسو دا سیټ کولی شي اوس یو کس وایي دا درې لاین کوډ زه نه لیکم دا خو زما ډیر وخت ځای کوي وایي څه وکړم وایي زه یو لاین کوډ لیکم وایي څنګه دلته راشه دلته داسې ولیکئ یو لاین کوډ هم لیکی شي صحیح ده سو پکسلا سلور پکسلا سټایل دی چی وی پرس ک دیش دی راشی وای کلر دی پرس ک ټومیټو هر کلر دی ته سټ ک ک ټومیټو دی نه خوخ راشه یلو کا ک یلو دی نه خوخ پرپل کا دل ته راشه دا ورته چی پرپل کرا تا ک پرپل دی نه خوخ بس کوم کلر چې ستا خوخ یا مغه سټ کا ان تاسو پر ډیپند کوي چې ته کوم کلر سټ کول غواړي کلیئر دا سوال پختنه مشکل شته په دې کې نو په دغه طریقې سره تاسو کولای شئ چې سکه دا ورته سیټ کې یاد وتا ورک که زه ورته وایم چې د دې کارو کا چې دلته ماته یو اچ 1 راوړه کدل د زرا شم فرض کړه دالی کلمه د سپاړه کړي دالی کلمه کړي دی لکه مثلا ځلې کوم وات از سیس و یا پرس کړي کوم وات از کال دلته زبو لیکم چې یا لیکم کالمز دلته لیکم وډنس کالم کالم کاونت کالم کاونت څه شه دی کالم کاونت څه تویل کیږي او کالم کاونت 25 کې پس کل تمه ولیکل کالم کاونت ان وډ از کالم کاونت ان سیس از 3 دس یو سم ولیکل کزل درا شم دا ریفریش کم دا سیس دا داینوان چیر تر راغی دا خو غډوډی جوړ شو یعنی داینوان خو باید دا خو تنه دی د خو نه دی دا خو دی نور هیډینګ کوم دی نور ته بیا ولیکم نه ام دا یو ان وان ز غړم دی ټول ته ولیکم بیا د دې لپاره د سینه کیږي چې دا د کوم ډیپ کې کوم دی باکس دی او تر ازي په باکس کې دلته ورته را لیکي چې مونږ ته استاد ویلي چې سپنسر یوز کیږي او دلته تراشه او دلته ورته ولیکي چې کالم سپن صحیح شو کالم سپن چیرته دا دی او کالم سپن کې زموږ سره یو آل دی یو نن دی آل مطلب دا دی چې دی ټول کالمونه د سیټ کاونن مطلب دا دی یو ته مسیټ کا ڈیفالٹ ویلی ویدا ریفریش کنه سیټ کی
कतोर त नन लिखी नन डिवाड विली विद नन की हिस्सम न की नुसो को दाब तसे तलीके दाब हाग से तलीके चित कुम यो स्पेन कवल ग्वाड़े नुजल तराजमा जदा दिस अनल रिको मजबदा एच1 तलीकम दाब जसे तलीकम एच1 तवलीकम दद तलीकम एच1 कचेरी ता सर यो वेबसाइट के एच1 ज्यात हुई बेल एच1 मलिक बियागी ते आईडिया यो क्लास सेट का नदार रिफ्रेश का दलते की सेट नश مشکل جوٹ کالم سپن سپیلنگ غلط ہے نن مطلب دا مسٹ کوا مطلب دا کالم دا عنوان چ دا ٹول کالم ہن تے مسٹ کوا نو دل تے با آل واخلی بالکل اس ریفریش کی ٹول کالم ہن تے او کدی نو خو اخ چ مطلب سنٹر تے دراشی نو ٹیکس الائن سنٹرم کوش سنٹر تم راسی نو بدغ طریقے سر تاسو کولے شی کالم کو سنٹر ہن کی ویلس چیش پسے دل تو سنٹر لکھی سنٹر پنم بارے کم سے دی کشتا دی نا کنٹرول ہے کار نہ کی زکر دی کہ ہم داد وہ بھی دی کالم سپن بجائے ٹک سارا ان سنٹر ٹک سارا ان سنٹر لکھی ہے شکو بیا سنٹر تن ناراض دی صحیح دا بیا ہم دل تو پا دی کالم کی دا سنٹر تر آگئے صحیح دا پا ہم دی کالم کی دا سنٹر تر آگئے دی ٹول کالمونی لپاس آران نگئے کدی ټول کالم لپاس غواړ بیا دغه ویلیو یوز کیږي دا سپن چې دسه کالم سپن آل او کنن نم لری خو نن بیا کار نه کوي نو په دغه طریقې سره تاسو کولای شي کالم کاونت نه کار واخلی او یوزر سلیکټ هم می درته ویلی نو یوزر سلیکټ چې دی هغه دیو سلیکټورونو په شان دي کار کړي لکه سلیکټورز موږ مخ کیو ویلی نو داغه پیدا می سر یوزر سلیکټ دا هم مهم دی چې مطلب یوزر بای دی چې سلیکټ نه کی نو دا زمونږ سره د نن ورځې درس دیږي پر کوم ځکه سوال پوښتنه مشکل شته نشته